کی په خپل کې مهربان رات دی بیرو عزت مندو قدر مندو مشران همزولو باشورو اندران پختنو ستړي مشي په خیر علي هر کله راشه زه تاسو ټول ته ډیر په مینا او ډیر په عزت ډیر په احترام په خیر علي وم او تاسو ټول ملګرو ته طرفه خپل ډیر خو او ډیر ګران مشر په پختو او پختونولای باندې مین د پختونو لپاره تاسو په تر ډیر کار کړی دی حاغلی محمد حسین خلیل صاحب تا ستاسو ټولو طرفه ستړي مشي وم په خیر علي هر کله راشه ستړي مشي دا وړوکی غونت کې پر وکار تقریب زمون دی مرکری سر په ډیر لنډ تنګ وخت کې را جوړ کړ زه د خپل ډیر خوږ او ډیر ګران مشر حاغلی تاج انور اجاز خټک صاحب ډیر مننه مشکور یم د ممتاز صاحب د اماراتو د پښتو ادبي ټولنې چې هغې په دې کې شرکت وکړ په خپل راتګ د پروګرام دروم کړ دې ته ښکلا او بخلا ستاسو ټولو ملګرو شکریا ادا کوم د پروګرام شروع به مونږ د الله تعالی جل جلاله د پاک نوم نه وکړو تاسو ته به خاص کوم چې هغه تلاوت کنه په پاک نه پاتې دې ته وکړو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم زمونږ ستاسو ټول لپاره ډېره د خوشقسمتۍ خبره ده چې مونږ په یو داسې پروګرام کې ناست یو چې زمونږ ډېر خوږ او ډېر ګران مشر چې د پښتنو په تاریخ او د پښتو په ناول د ادب د تاریخ په هر اړخ باندې ډېر کار کړی دی خو د بدقسمتۍ نه هغه د پښتنو مخې ته یا د خلکو مخې ته صرف پښتنو هغه د کتاب سره د لوستې سره هغسې رشته نه ده څنګه چې پکار ده هغسې تړون هم نه لري نو د هغه د کار نه زه خپله په دلته کې دلته خبر شوم چې یعنې دوره لوی کار دی لس ناولې لیکلي دي د پښتنو په تاریخ یې نسبي کتابونه لیکلي دي او صرف دا ستړې دلته نه کړې بلکې په ټوله دنیا کې ورپسې ګرځېدلې دي او یو یو څیز را غونډ کړی دی د پښتنو د تاریخ په حواله باندې په لندن کې په امریکا کې په نیویارک کې تاسو ته پته هغې ښارونو ته خلک د پیسو ګټلو لپاره ځي او دې ستر انسان تللی دی او د پښتنو په تاریخ باندې تحقیق کړی دی او هغه تحقیق یې بیا را غونډ کړی دی او بیا د کتابونو په شکل کې لیکلی دی دا ډېر لوی کار دی تولی کې کار نه دی نو زه د خپل طرف او ستاسو ټولو ملګرو طرفه ډېر ممنون مشکور او خاص ته کوم چې خپلې خبرې دې وکړي بیا که چا ملګري څه سوال وي تاریخ په حواله باندې نو هغه ته به اجازه چې خپل سوال وکړي داسې یو نسیس کو نو مخې ته به ډېر خبرې راشي زموږ ذهن ته به ډېر راشي